مشاعره د آواز ملکن د پخوانی صدر عبدالکبیر عطا صاحب په صدارت کې کیږي. مشران میلمانه علي اکبر ملکن صاحب، علي محمد سحر صاحب او حضرت خان راهی صاحب. د کلام شروع د ترنم نه کول غواړم او د ترنم لپاره راغواړم وقار علي شاه دریاب، څوک چې یو ډېر ښایسته آواز لري. نوې کابینې ته زما لخوا او د پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد لخوا ډېره مبارکي وړاندې کوم او زه هم ډېر زیات ځان خوشبخته ګڼم چې د کال 2009 نه زه د اواز ملکن سره یم او هم د دې خلکو دا مشران دي، ناموس خان ناموس صاحب، اثر صاحب، فیض المحمود فیض صاحب، د دوی نه زده کړې کړي دي، دا استادان دي زموږ. نو یو ځل بیا ډېره مبارکي. زه به یو څو شعرونه وړاندې کړم د غزل نه مخکې چې زغملی نشي کله هم د جدایۍ خبرې، زغملی نشي کله هم د جدایۍ خبرې، ستا لیونۍ ځکه کوي دا لیونۍ خبرې، او په ما دې وکړه په تا وشه نور څه نه وایمه، په ما دې وکړه په تا وشه نور څه نه وایمه، تا قتل کړي د پښتون د آبادۍ خبرې. او ملکن صاحب شعر دی چې مې د قام اجتماعي شعور ته لار سمه کړي، چې مې د قام اجتماعي شعور ته لار سمه کړي، په داسې وخت کې خامخا کړي درګۍ خبرې. ډېره مننه. یو چې مې د قام اجتماعي شعور ته لار سمه کړي، په داسې وخت کې خامخا کړي درګۍ خبرې. ډېره مننه. غزل دی جی چې راځه چې تش کړو وکړو یو بل ته د زړو خبرې، زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې، راځه چې تش کړو وکړو یو بل ته د زړو خبرې، زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې، راځئ چې بیا زاړه یادونه کړو تازه یارانو، راځئ چې بیا زاړه یادونه کړو تازه یارانو، راځئ چې یو ځل بیا وکړو لیونو خبرې، زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې، لیونی څه وشو پتا ورونه مه وروه، لیونی څه وشو پتا ورونه مه وروه، خدای خبر چا درته زده کړې د لمبو خبرې، زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې، غریبانان یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ، غریبانان یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ، د اور په بیه وي بیخي ستاسو د خولو خبرې، زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې. مننه. غریبانان یو ښکلو لږه ګزاره به کوئ، د اور په بیه وي بیخي ستاسو د خولو خبرې، زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې، په ما د شاتو او شکرو بارانونه وکړه، په ما د شاتو او شکرو بارانونه وکړه، ما درته غوږ ایښی کوه شابه لیلو خبرې. مننه. په ما د شاتو او شکرو بارانونه وکړه،
ما درته غوږ ایښې کوه شابه لیلو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې وقار ما پکې د مینې جواري بایللې وقار ما پکې د مینې جواري بایللې په ما اورونه لګوي د پسرلو خبرې ډېره مننه وقار ما پکې د مینې جواري بایللې په ما اورونه لګوي د پسرلو خبرې زما په زړه باندې انبار دې د مودو خبرې ډېره مننه ډېر ښه دا وقار علي شاه دریاب د کلام دپاره بلنه ورکوم ګران ملګري عثمان ساګر صاحب ته چې راشي او ستاسو سره خپل کلام شریک کړي عثمان ساګر ډېره زیاته مننه نوې کابینې ته مبارکي وایم او ملکن صاحب ته نورو راغلو مېلمنو ته چې کوم دی ستړي مه شي وایم د غزل نه مخکې یو څو شعر دي چې زه ستا د هر یو اسویلي ذمهواري اخلمه زه ستا د هر یو اسویلي ذمهواري اخلمه ای دغه پرېږده خو اول درله بنګلي اخلمه زه ستا د هر یو اسویلي ذمهواري اخلمه ای دغه پرېږده خو اول درله بنګلي اخلمه خدایه پتا یې پرېږدمه ته ورله ارمان پوره کا نن یوې پیغلې وې چې زه به بنجاري اخلمه خدایه پتا یې پرېږدمه ته ورله ارمان پوره کا نن یوې پیغلې وې چې زه به بنجاري اخلمه او چې سبا غټ شي خامخا به مې په کاڼو ولي چې د تختۍ په ځای به چیلې بلوري اخلمه چې سبا غټ شي خامخا به مې په کاڼو ولي چې د تختۍ په ځای به چیلې بلوري اخلمه او کلام دی چې بلها یاران به اجره به وه او زه به ومه بلها یاران به اجره به وه او زه به ومه د چا د مینې اندېښنه به وه او زه به ومه ستا د ګلرنګې یارانې د جدایۍ د زوره لاس کې رباب خوله کې ټپه به وه او زه به ومه ستا د ګلرنګې یارانې د جدایۍ د زوره لاس کې رباب خوله کې ټپه به وه او زه به ومه او د ماشومتوب هره لمحه د جنت زیری اوسم بل کار مې نه و بس لینده به وه او زه به ومه د ماشومتوب هره لمحه د جنت زیری اوسم بل کار مې نه و بس لینده به وه او زه به ومه او دا خو یو څو ورځې بس شوي چې ښه شوی یم دا خو یو څو ورځې بس شوي چې ښه شوی یم د دې نه وړاندې شوګیره به وه او زه به ومه ډېره مننه دا خو یو څو ورځې بس شوي چې ښه شوی یم د دې نه وړاندې شوګیره به وه او زه به ومه او بیګا مې داسې غریو نیولی خوب لیدلی و چې ستا د غمونو مجموعه به وه او زه به ومه ډېره مننه بیګا مې داسې غریو نیولی خوب لیدلی و چې ستا د غمونو مجموعه به وه او زه به ومه او ساګره تا چې په خطا کې وي چې کور ته ځمه مړه بس هر قسمه نشه به وه او زه به ومه ډېر ښه دا عثمان ساګر صاحب د کلام دپاره بلنه ورکوم عزیز الحق ملنګ صاحب ته چې راشي او خپل کلام د ملګرو سره شریک کړي عزیز الحق ملنګ وای حق اقدارو ته میلاو شو خو باران به وشي حق اقدارو ته میلاو شو خو باران به وشي چې ناجایي رپوټونه وي نو څه به کېږي او چې د زکات یو وږی هم غریب له نه ورکوي چې د زکات یو وږی هم غریب له نه ورکوي هغې په ټوکې به بنګان یا کارېده کېږي وای بارودو کړلې ورکې د ګلونو لولکۍ بارودو کړلې ورکې د ګلونو لولکۍ اوس کارې چېرته نه په دروبینونو لولکۍ بارودو کړلې ورکې د ګلونو لولکۍ اوس کارې چېرته نه په دروبینونو لولکۍ او ستا یاد چې او که هېر شي ما ته هغسې یادېږي ستا یاد چې او که هېر شي ما ته هغسې یادېږي نو استې چې به م یو بل له په لاسونو لولکۍ او چې تا به رانیولې او درنه ما به پارولې ناچار صاحب چې تا به رانیولې او درنه ما به پارولې اوس هغه شانتي نشته په شپلونو لولکۍ او پیدا به یې کړه ښکلې هم رنګین به یې سپرلی کړو پیدا به یې کړه ښکلې هم رنګین به یې سپرلی کړو تړلې چې به دواړو په تارونو لولکۍ او د پیغلو په کنسو کې لولکۍ به وي ملنګه
د پیغلو په کمسو کې لولکی به وي ملنګ او زلمو به کېنولې په جبونو لولکی. دا و عزیز الحق ملنګ چې تاسو ته کلام واورېدو. د کلام دپاره بلنه ورکوم فضل رحمان اجز صاحب ته چې راشي او خپل کلام د ملګرو سره شریک کړي. فضل رحمان ټولو مېلمنو ته د زړه د کومې په خیرالۍ هرکلی وایم. غزل به ووایم چې څوک خاندې خوشحالېږي نوی کال دی، څوک په سرو سترګو جړېږي نوی کال دی. څوک خاندې خوشحالېږي نوی کال دی، څوک په سرو سترګو جړېږي نوی کال دی. او څوک راځي د ژوند آغاز کوي دنیا کې، څوک راځي د ژوند آغاز کوي دنیا کې، په چا خاورې انبارېږي نوی کال دی. او خزان خپله کډن غاړي زی روان دی، خزان خپله کډر غاړي زی روان دی. د سپرلی شمال لګېږي نوی کال دی. توره شپه توره تیاره د تنهایي ده، توره شپه توره تیاره د تنهایي ده، څه د خوند باران وریږي نوی کال دی. چوټي راکه ما ته خپل وطن یادېږي نوی کال دی. د مټکنۍ دشتو کې بیا عاجزه، د مټکنۍ دشتو کې بیا عاجزه، سره ګلونه راټوکېږي نوی کال دی. د وخت د کمي په وجه به دا یو غزل باندې اکتفا. اوس د کلام دپاره د اواز ملکن یو زوړ غړي زوړ ملګري چې ډېره موده د اواز په پروګرامونو کې نو ګډ شوی، سکندر خان اوپق صاحب ته خاص کوم چې راشي او خپل کلام تاسو سره شریک کړي. سکندر خان اوپق. الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو ته د قدمې مبارکي وړاندې کوم او راغلو مېلمنو ته هرکلی ویم. اسمان د کهکشاتلو پیرونو نه خالی شو، اسمان د کهکشاتلو پیرونو نه خالی شو، که مخ د بلا بلا خالونو نه خالی شو. موقیش د په سالو باندې پړق نه وهو تیاره ده، موقیش د په سالو باندې پړق نه وهو تیاره وه، کوی قاب د خاپیرو ده تڼونو نه خالی شو. او پر هرې مې رغېږي چې درځم څه به دروړمه، پر هرې مې رغېږي چې درځم څه به دروړمه، د زړه دش مې د سرو سرو ګلابونو نه خالی شو. او زه ته ونیوې سلګو نه ونیوې سلګو نه دې په ټک ټک خندا وکړه، نه ونیوې سلګو نه دې په ټک ټک خندا وکړه، موسم د بارانونو د تندرونو نه خالی شو. نه ونیوې سلګو نه دې په ټک ټک، پر هرې مې رغېږي چې درځم څه به دروړمه، پر هرې مې رغېږي چې درځم څه به دروړمه، د زړه درش مې د سرو سرو ګلابونو نه خالی شو. او نه ونیوې سلګو نه دې په ټک ټک خندا وکړه، موسم د بارانونو د تندرونو نه خالی شو. ستا سرو شونډو پاړونی وستا سره ننګي مړاوي، ستا سرو شونډو پاړونی وستا سره ننګي مړاوي، دامان مې د سپرلی د سرو رنګونو نه خالی شو. او یو ساس کې مې د زړه په تل کې نشته دی وچ پروت دی، یو ساس کې مې د زړه په تل کې نشته دی وچ پروت دی، پوراد مې د ډوبولو د موجونو نه خالی شو. او زخه شوه چې په خپله بې لوظۍ خو منکر نه شوې، زخه شوه چې په خپله بې لوظۍ خو منکر نه شوې، روزګار د مسلمان د قسمونو نه خالی شو. او کنډر ورته وی یاره که وران شوی پېښور وی، کنډر ورته وی یاره که وران شوی پېښور وی، چې ستا د اوپا زړه ستا د یادونو نه خالی شو. دا و سکندر خان اوپق صاحب چې تاسو ته ډېر ښایسته غزل واورېدو. د کلام دپاره بلنه ورکوم فلکناز ارماني صاحب ته چې راشي او خپل کلام ستاسو سره شریک کړي. فلکناز ارماني. الرحمن الرحیم. اول خو راغلي مېلمنو ته علي اکبر ملکن صاحب سهار صاحب ته د زړه نه هرکلی وایو چې دلته کې راله په دې وریځ کې په یخنۍ په دې موسم کې. او بیا د کابینه کې چې کم نوي ملګري جوړ شو، صدر صاحب شو، چیرمین صاحب شو، هغو ته ډېر زیاته مبارکي د زړه نه. او یو شعر دی چې زه ته یو ځلې اظهار د محبت خو راته وکړه، زه ته یو ځلې اظهار د محبت خو راته وکړه، او بیا ګوره چې دا ځان درته شیندمه او که نه. او
یو دوه شعرونه نور چې خپل نظر راته دا ووایې خپل ځیګر راته دا ووایې خپل نظر راته دا ووایې خپل ځیګر راته دا ووایې د جانان په کوڅه لاړ شه مازدیګر راته دا ووایې او په بلی شوله راپورته نیمه ښکته او نیمه پورته په بلی شوله راپورته نیمه ښکته او نیمه پورته ویلې ښه دیدن مې وکړه دې بشر راته دا ووایې لږ غلط شوم پکې چې په بلی شوله راپورته نیمه ښکته او نیمه پورته ویلې ښه دیدن مې وکړه خپل دلبر راته دا ووایې مننه او اخري داسې دی چې پلکناز مې نن لیدلې اوس مې بیا د زړګي نه وځي پلکناز مې نن لیدلې اوس مې بیا د زړګي نه وځي وې په تا پسې به مړ شم دی بشر راته دا ووایې او ساګر صاحب غزل وې په هغې کې ما ته خپل رعایت شو ستاسو کې اجازه دي بنجاري هغه خبره یې وکړه نو ترنم کې به یې ووایم راشه زما زړه والا سترګو لرانجه والا مخ له والا خولې له دنداسه والا راشه زما زړه والا سترګو لرانجه والا مخ له والا خولې له دنداسه راغلې بنجارې یما هر څه مې راوړي دي راغلې بنجارې یما هر څه مې راوړي دي لږه دروازې تشه زما د ژوند قصه واخله راشه زما زړه واخله سترګو له رانجه واخله ځان له ناس یما شپې خو مې شوګر کړلې ځان له ناس یما شپې خو مې شوګر کړلې ته چرته یوازې شه ځان له شوګره واخله راشه زما زړه واخله سترګو له رانجه سپین سپین مړوندونه ستا سره سره دي نوکونه ستا سپین سپین مړوندونه ستا سره سره دي نوکونه ستا په سپینو لاسو خوند کوي ځان له بنګړي شنه واخله راشه زما زړه واخله سترګو له رانجه واخله آخري شعر راځي سامې پاوتو دا زه پلک نازم درنه سامې پاوتو دا زه پلک نازم درنه راشه لیونی جنۍ ما په غېږ کې ښه واخله راشه زما زړه واخله سترګو له رانجه واخله د کلام دپاره بلنه ورکوم شاکر رانیزي صاحب ته چې راشي او ستاسو سره خپل کلام شریک کړي یو دوه شعر عرض دي د زرو زر خرڅېږي د زرو زر خرڅېږي او د پښتون سر خرڅېږي د زرو زر خرڅېږي د پښتون سر خرڅېږي او مخکې به نه خرڅېدو اوس شنه غر خرڅېږي غزل عرض دی عقل پسې کار سترګې نظر پرېږدي عقل پسې کار سترګې نظر پرېږدي نښې د دلیل په لر او بر پرېږدي عقل پسې کار سترګې نظر پرېږدي نښې د دلیل په لر او بر پرېږدي او دې ادنا کمال ته عقل شل نشي پاڼه چې شوکې نو پی انځر پرېږدي او دا د ډېر بې خونده سړي نښه ده زه چې د محفل نه پکې شر پرېږدي او جبه غواړي زړه به څومره ګټه شي لار اخر اوبه هم په کمر پرېږدي او خدایا د اغیار په خوله کې چا ورکړم
نه چې می کابل نه پېښور پرېږدي او ته لاړ شې شاکره خدا ستا غزل منې په محفل باندې اثر پرېږدي. دا و شاکر رانیزی چې تاسو ته خوندور کلام واورېدو. بس د کلام دپاره د بلنه ورکوم محمد مختیار ناچار صاحب ته چې راشي او ستاسو سره خپل کلام شریکي. محمد مختیار ناچار. دلته ناوخته دی که نه ډېر نه وایو. وایي ته خو راځه تا ته د زړه دروازې لرې ساتم، ته خو راځه تا ته د زړه دروازې لرې ساتم، د سر دښمن له هم د زړه کور کې پناه ورکوم. او بل شی دی چې پښتون به نه یم که مې حق خبره ونه کړله، پښتون به نه یم که مې حق خبره ونه کړله، په سر د دار باندې به هم ځواب صفا ورکوم. بل شی دی چې زما په عشق کې شو مجنون په لیونو بل شي، زما په عشق کې شو مجنون په لیونو بل شي، مینه بدل کې به ناچار لا خامخا ورکوم. مدل پسې یو غزل دی چې وایي بچې چې لوشي د خوارۍ نه وځي، بچې چې لوشي د خوارۍ نه وځي، د مور د غېږې پابندۍ نه وځي. که پلار یې شل ځله ځان مړ کې ورته، که پلار یې شل ځله ځان مړ کې ورته، سوچ بدل شي د کوپړۍ نه وځي. او سوچ غریب شي او بېوسه شي هم، سوچ غریب شي او بېوسه شي هم، هغه د غم او د ښادۍ نه وځي. او هر څوک پرې داسې بې خطر ورځي، هر څوک پرې داسې بې خطر ورځي لکه چاکو چې د مولۍ نه وځي. او زمزم کوي خو رښتیا لاړه نه شي، زمزم کوي خو رښتیا لاړه نه شي، سا به بیخي د مټکانۍ نه وځي. حال می شو داسې تا پسې سنمه، حال می شو داسې تا پسې سنمه، لکه وزر چې لولکۍ نه وځي. لکه کونتر شي د سیل جدا، لکه کونتر شي د سیل جدا، ناچار څوک چې دا روری نه وځي. دا و زمونږ ګران ملګری محمد مختیار ناچار صاحب. عطا صاحب ته کېنه ستا په صدارت کې پروګرام روان دی تا خوا دې خوا کېږي. د کلام لپاره بلنه ورکوم ګران ملګري عبید جنون صاحب ته چې راشي او د ملګرو سره خپل کلام شریک. عبید جنون کستا نازو نخرې ډېرې دي جانانه، زما زړه کې لمبې ډېرې دي جانانه، کستا نازو نخرې ډېرې دي جانانه، زما زړه کې لمبې ډېرې دي جانانه. مونږ یوازې د رقیب په خوله کې نه یو، مونږ یوازې د رقیب په خوله کې نه یو، راپسې داسې خولې ډېرې دي جانانه. مننه. نوی کال دی نوی غږ نوې نغمې دي، نوی کال دی نوی غږ نوې نغمې دي، ګنې هسې نغمې ډېرې دي جانانه. رنګینۍ د هر اړخ ته پسرلی دی، رنګینۍ د هر اړخ ته پسرلی دی، د ګلونو وږمې ډېرې دي جانانه. جنون هم د خپل جنون په تماشه دی، په جنون کې جذبې ډېرې دي جانانه. هغه څو شعرونه چې په سترګور پښتانه او په زورور پښتانه، په سترګور پښتانه، په زورور پښتانه، د غر او ور سره ډغره وهي په زړور پښتانه. او د بادغولکې شان وجود نه لري، درانه لکه د غر پښتانه، او په ګودرونو سنګرونو مین هم د ګودر هم د سنګر پښتانه. او ترېنه د وخت هره بلا ویریږي، خدای زیږولي داسې نر پښتانه ډېره مننه لري. د اواز ملکن یو تکړه غړي چې ډېر موده پس په مشاعره کې شمولیت کوي. همایون حیدر یوسفزي د خاص کوم چې راشي او خپل کلام تاسو سره شریک کړي. همایون حیدر. موږ خو 2-3 کاله شرط پاتې شوي صحیح راړوي نو دوه شعر دي. وایي ما به همیشه په کتاب کې لولکۍ ایښودې، ما به همیشه په کتاب کې لولکۍ ایښودې، د دوی ازار رانه د ګل په شان جانان جدا کړو. ما به همیشه په کتاب کې لولکۍ ایښودې، د دوی ازار رانه د ګل په شان جانان جدا کړو. او اوس په کلونو هم د یو بل د حال نه خبرېږو، اوس په کلونو هم د یو بل د حال نه خبرېږو، داسې سنګدله او بیخي رانه ځان جدا کړو. بیا وایي
په هیڅ حال می نه هیریږي را په یاد دی په هیڅ حال می نه هیریږي را په یاد دی هغه یار چې په د بل چا کور آباد دی او غم راشي خوشحالي رانه رخصت کړي غم راشي خوشحالي رانه رخصت کړي په دې زړه حکم ز ژوند کې د چا خاد دی او بنجاریانو کار د ګوتو بنگړو پرېخو بنجاریانو کار د ګوتو بنگړو پرېخو داسې اور مې لګېدلې په هیواد دی او هر بابا لره چې زم ورله جنډه وړم هر بابا لره چې زم ورله جنډه وړم په زړګي کې مې نیولې ستا مراد دی او که په یو نظر پریوزو په بل پاسو که په یو نظر پریوزو په بل پاسو په دې وجه مې په خپلو اعتماد دی او قتلول کړي په هر یو نظر حیدره قتلول کړي په هر یو نظر حیدره خپل نه دی خو مثالي جلاد دی اوس به زه خپل کلام وړاندې کوم د غزل نه مخکې به غزل ووایم زر زره چې د حالاتو ژرند دل نه کړمه سر لرمه چې د حالاتو ژرند دل نه کړمه سر لرمه حوصله لوړه خدای راکړې حوصله لوړه لرم زړه ډیر زورور لرمه او د نمر پرست هسې په چا پسې مخ نه ګرځوم د نمر پرست هسې په چا پسې مخ نه ګرځوم شکر دی مزاج لکه د نمر لرمه مننه اوس د مجاز د محبت هړو قایل نه یمه اوس د مجاز د محبت هړو قایل نه یمه جانان مې یو دی بس زه یو د زړګي سر لرمه او خانی په سو کړم غرور اخیر په سو کما خانی په سو کم غرور اخیر په سو کما نوس چینار چینه لرم نه ګدر لرم نو د جهنم د اور خشاک لزانه ولې جوړ کم د جهنم د اور خشاک لزانه ولې جوړ کم عقل سلیم لرم شعور لرم نظر لرم نو د دې د پاسه هم لګیایم خیراتونه غواړم د دې د پاسه هم لګیایم خیراتونه غواړم هر سبل هادي خمالدار یم سیم او زر لرم او کډیر مغرور وي خو چې زینو په شا بیرته ګوري کډیر مغرور وي خو چې زینو په شا بیرته ګوري خدای د پسترګو کې چې داسې سا سر لرم او غزل چې دغه به پرېږدو چې غزل نشي چې راښکاره شي په ماښام کې سپوږمۍ کړنګ وهي چې راښکاره شي په ماښام کې سپوږمۍ کړنګ وهي د تیارو وار خطا شي اوبږنیږي رنګ وهي نو ښایست به بیلي تش به پاتې شي د کاڼو غرونه ښایست به بیلي تش به پاتې شي د کاڼو غرونه هغه نختري سیزي دی به تې خدنګ وهي او د آخرت فکر دې پاتې شي جنت دې هیر شي د آخرت فکر دې پاتې شي جنت دې هیر شي چې د چا زړونه د دنیا د حیرت زنګ وهي مننه او په ځای د ذکر لټوي سکون په دې طریقه په ځای د ذکر لټوي سکون په دې طریقه د غره لمن ته لاړ شي لپې لپې بنګ وهي مننه او چې د پښتو په لیک او لوست ورته ځان بدې ښکاري چې د پښتو په لیک او لوست ورته ځان بدې ښکاري هغه پښتون نه دی هغه خو دې بیا لنګ وهي مننه چې د پښتو په لیک او لوست ورته ځان بدې ښکاري هغه پښتون نه دی هغه خو دې بیا لنګ وهي ستا لیونی صادق امین څومره ساده سړی دی چې تر سترګو شم همزول یې په څنګ وهي مننه د کلام دپاره بلنه ورکوم حضرت خان راهي صاحب ته چې په دې ټیم کې واورئ حضرت خان راهي صاحب الرحمن الرحیم اول خو اوازی ملکان ته په نوې کابینه باندې زړه تله مبارکي وایم او د غزل په موډ کې خو نه وم او صادق امین بیا داسې ناڅاپه راپاڅولو ګورم داسې به یم چې نشې چرته کېدې او تماشې چرته کېدې نشې چرته کېدې او تماشې چرته کېدې
د خوند او رنګ نه ډکې وې قیسې چرته کېدې زمونږ د خوارو برخې خوارې خوارې وې یارانو زمونږ د خوارو برخې خوارې خوارې وې یارانو زمونږ د قسمتونو فیصلې چرته کېدې زمونږ د خوارو برخې خوارې خوارې وې یارانو زمونږ د قسمتونو فیصلې چرته کېدې او زما په دې سخت زړه کې ستا نازک باڼه څنګه ښخ شو زما په دې سخت زړه کې ستا نازک باڼه څنګه ښخ شو په دې محل کې داسې دروازې چرته کېدې زما په دې سخت زړه کې ستا نازک باڼه څنګه ښخ شو په دې محل کې داسې دروازې چرته کېدې وشنا هلته د سره د خندا تصور نه و اشنا هلته د سره د خندا تصور نه و اشنا د ارمانونو جنازې چرته کېدې او زما نظر مې نن ایله ایله نظر مې د نظرونو نن نظر مې د نظرونو نه ایله ایله بچ ساتلی نظر مې د نظرونو نه ایله ایله بچ ساتلی بلها ښکلو غوښتې خو حدیثې چرته کېدې ستا حسن زما مینې وې د ساز جامې اغوستې ستا حسن زما مینې وې د ساز جامې اغوستې شپونکې و شپېلی وه او ټپې چرته کېدې ستا حسن زما مینې وې د ساز جامې اغوستې په ذهن کې مې اوسي څه خیالونه بې حسابه په ذهن کې مې اوسي څه خیالونه بې حسابه برداشت مې کړه د ښکلي یار نازونه بې حسابه یو یاد لکه تصویر دی د یو شعر په پریم کې بند دی یو یاد لکه تصویر دی د یو شعر په پریم کې بند دی چاپیر د یو بشر دی ښایستونه بې حسابه د چا د جوټه جام نه چرته چا سکنه کړي د چا د جوټه جام نه چرته چا سکنه کړي د چا د خولې د خون اوزي لفظونه بې حسابه شوخي د اسمان صدا نن وریځو قابو نه کړه شوخي د اسمان صدا نن وریځو قابو نه کړه هیڅ نه دی په جیبین ستا نقابونه بې حسابه د چا د خولې اقرار وسته په یو زور ممکن نه دی د چا د خولې اقرار وسته په یو زور ممکن نه دی په چا باندې چا وکړه تعویذونه بې حسابه د چا د خولې اقرار وسته په یو زور ممکن نه دی په چا باندې چا وکړه تعویذونه بې حسابه او دنیا چاته په زیر ده نن دنیا ګوته په خوله ده دنیا چاته په زیر ده نن دنیا ګوته په خوله ده په مینه کې په چا دي تهمتونه بې حسابه او مقتدا اثر صاحب چې یو وخت به الله راولي راهي ته به واده شم یو وخت به الله راولي راهي ته به واده شم څه وخت رانه تاو کړي بندیزونه بې حسابه ډېره مننه جي ډېره مننه